اوس نو دوی جوړ کړی دی کنسونېنٹ الف دی ب د پ د ت د ټ د جیم چ یا هغه زیم خ دال دال ری ری ز دارنګ راځه راځه پدا کی دا غاب غین کم توری چې د پښتنو نه دی وسه ګوري س دا زموږ په کنسونېنټو کې راځي خو دې زموږ نه لہذا د پښتو په خپلو کنسونېنټو کې دا نس مرل کیږي دین خپل واک ژغونه ما ته چې تابل ورزم ویلو ملکه سی په توری کې رانه ثبوت یا ثابت نو دا پښتو توری نه دی اوس د پښتو توری چې نه دی فارموله چې فارموله دا ده چې عرب یې څنګه وای تم واغه تعالی یعنی دې ثبوت وای یا ثابت وای ښه یا مثبت اقدام وای سی په استعمالی ښه نو ته به ماغه تعالی نو زموږ د املا دلته اختلاف پیدا کیږي خان شهید وای چې د عربي توری زویلې نه سمځي به په خپل اواز کې لیکم ځینې وای چې د پښتو نه دی تاته په مسله چې شته ویلې کا غرنګ وای په خپل طریقه اوس پښتانه غټ کام سي دی هغه کام نشي ویلې شه په دا باندې څنګه وای په دغه کام باندې وای نو خان شهید وای ته دا چې ویلې کا ځینې وای دا چې په غټ کام ویلې معلومه چې بللې دې دا غدا غ معنا دی معنا به نه بدلی دا اختلاف دی په املا کې په دې سر خلاص واس هې د زال د سواد د زواد د تواز وا فې غټ کاپ او عین دا غتوري د پښتنو خپل نه دي بلکې پښتانه چې ژغي ویلې لنس چې څنګه د دوی ساوندز دي څنګه اوازونه دي پښتانه یې نسی ادا کولای لہذا اوس نو په کنسونېنټ کې دا پېښه ده چې د کمی دنیا فارموله ده پښتو په هغه فارموله کې نه فټ کیږي یعنی دا سی توری بنی چې کنسونېنټ هم ادي ماده لیکل دی وت دا د یړت ٹھیک سو ریت دا جلا جلا توری دی ویت واو ته زیر ورکی ښه خله ای ویت نه ولې وای کنه وای دا توری سی دی موږ دارنګ کت موږ ای پلانای شای کت کاستې اوس پدا کی واول کم دی ښه ستا کی اوس دا مصدر ته چې اړه کتیدل بیا د هغه واولستا په کنسونېنټ کې نسته ولې دی راوتلې دی له بلې خوا نو د دوه بیا به مور ته ځي مصدر ته به ځي چې دی پیدا سوی لې چې اوس نو بیا دا چې دی دا مصدر دی بیا په فایلی حالت کې موږ یې بل یو سړی په لګیا دی کار کوي هغه ته به ته سوای کتول په هغه کې بم دا شی راځي بیا ستا واول استعمالیږي بیا ستاغه تور استعمالی چې ستا په کار کیږي نو دلته الکان کنفیوز شي چې د پښتو په کنسونېنټ کې ډیر توري داسې ستا چې موږ وایو او الته د فارمولا ستا راوښو چې دا خپلواک نه دي نو دا خپلواک سول نو د خپلواک په داده ما دلته تور درولې کوي چې د لیکل زخه لیک وتلې دي ښه لیکون کوي وتلې دي لیکنه وتلې ده لیکای وتلې ده ښه نو هغه په هغه فارمولا کې نه فټ کیږي دا واول والی اگر وتلې دي ښه اردوم داسې ده اردو فرض کا یو د سونا په اردو کې فارموله ده چې د هر توري په پای کې نا راغی دا مصدر دي ټول د سرو زرو سونا کې هم نا دی یاد یې لراسته ګوري یو د ویډیو دو والا سونا دی سونا دا خو مصدر دی یو د سرو زرو والا ته دوی شوي سونا وای نو سونا چې وای هغه مصدر نه دی هغه فارموله نه فټ کیږي نو ته وای چې نا پاره وکړاله نو بیا خدا ګرد سې دي دا مصدر دی نه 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 د سرو زرو والا سونا ته چې ته سونا وای نو دا خو مصدر نه دی نو هغه اسم دی نون دی نون په دې فارموله کې نه راځي ښا اوس نو څه چم کیږي دغه شان سې دي دا سړی کنفیوز کوي چې یار ما فرض کړه په اردو کې فارموله دا چې ټول هغه توري مونستي چې په پای کې کښنه یې ولري ښا ګړی کڑکی یعنی اوس دا ستوری ست چوٹی یا پکشه دا لیکن مونس ندی پانی په پانی کې هغه یې دا اوس دا مونس ندی دا مذکر دی ش دہی ماست دا مذکر دی ٹی وی کس انگریزی راغلی دی په پای کې وی دا یې دا دا مذکر دی مونس ندی بیا څنګه اوس په ژه اختصاص دا پاره زبستا یعنی خاص توری با صرف د پښتو نه دی چې مسله باندې فارموله نه فټ کیږي د پارځي کې د غرنګ استا پارځي کې د رنګ توری استا چې هغه فارموله پر فټ کړي هغه نه ځایږي هغه به ته څنګه کړي فرض وکړه سینیئر ټو می سپیریئر ټو می سینیئر دین می نه شویل
الان که فرمولا پا گردو کی سینیر دن می دن هم شا داشت دی کنه دی پلانای تر پلانی سینیر دی نو دا موازنه دا کمپیریتیو نون دی کمپیریتیو کی فرمولا دا دن بلگه شا دا فرمولا پا انگریزی کی نفوت کیج دلتا سینیر تو می دی سینیر دن می غلط دی وجه چه سینیر سوپیریر جونیر دا انگریزی خپل توری ندی دا لبلی زیبی وراغیل نو چه لبلی زیبی توری ورالی بیادی پر آغا فارمولا مجبور دی لکه موش دا جدا توری راغیل دا از موش ندی نو موش مجبور دوی دوی رنگ بیدی کو دوی هم مجبور دی چه بیا تو نلگی یا دن نلگی تو لگی شاید دیر مثالو نستا یعنی اس پا انگریزی که یو توری دی سی یو تی کت بل دی پی یو تی پوت لیا خو بدوارا پوت او کوتو لیا بدوارا کت او پتو لیکن ته چې وګورې یو بل فرانس راغلی یو بل بلی خو راغلی د انګریزي خپل توري نه دی بیا ځاګه چې څنګه وای تا د ځانګړې دی ته به مغه شي وای فارمولا نه فټ کیږي فارمولا د دغه زبو د کنسونېنټ د پاره نه فټ کیږي نو ته مرته اړې چې دغه کار وکې د غرنګ راو وشي بیا نو زموږ په پښتو ادب کې ځینې لیکوالان داسې سته چې هغه ځینې کارونه کړی دي مجاور احمد زیار خو نو پښتو توري عادي اوه دیر سه اته دیر سلوشت پنځه سلوشت اوه سلوشت ته رسولي دي یعنی هغه دونې سره ډېر کړي دي زه پخپله د ډېرښت په حق کې ځکه نه یم چې الکان کنفیوزه کوي زده کوونکی نوی زده کوونکی کنفیوزه کوي یعنی پښتو زموږ خپله ژبه ده چې زه تورو ته وګورم سرم پر لوګرځي چای چال دی کوم یو چیرې یعنی تې لږ اوس عربي ګرد عربي په شپږویست الفابیټو ولاړه ده او موږ په درې سلوشت یا څلور سلوشت یا په اووه سلوشت ولاړ سونی ډېر سول کوو بیا څه یا ته داسې وکه ما در ټول دا بس دا یوه هیسوه دا یوه هیسوه دا یو واوسوي دنیا اسانه کړي بیا زه والکان ته وایم کله کله په ګرامر کې زه ورته وایم ګرامر درې شیانو ته وایي ګورې ګرامر سونی کتابونه دي غټ غټ لیکن ګرامر دی چیش اسم فعل حرف نوم کار او هغه توري چې دغه توري یې کړه معنا نه لري میم څه معنا لري یوه معنا لري لیکن په بل شي چې ګټ کې بیا یو شی جوړي کمبینیشن آف ورډز میک ا کمپلیټ سینس گیو ا کمپلیټ سینس کمبینیشن آف ورډ میک ا ڈکشن آر میکس ا ورډ کمبینیشن آف ورډ میکس ا سینٹنس وچ گیوز ا کمپلیټ سینس یعنی لفظونه چې بیا سره جوړ شي هغه بیا جمله شي ښه جمله شي بیا سره جوړ شي پیراګراف شي پیراګراف سره جوړ شي بیا مضمون شي ښه مضامین شي سره ډیر شي بیا کتاب شي اوس اسانه سو شروع کړي دغه تور زخه دغه کنسونېنټ او واول زخه دا رنګ بیا زب په خپل پراخیږي لہذا دا زه د خپل د ازمور مجاور احمد زیار دی یو دارنګ څو کسان نور دي دا سړی په یادور صدیق الله رښتین خو ما در وشو دا ځین کارونه دوی کړی دي په ستایلو ارزي نو لیکن زه دا وایم چې لږ نور اسانه کو لږ نور سر را لنډ کو پښتو لږ نور مختصره کو بیا به دا فائدہ وي چې الک سیوار په نن وته یعنی اول سر ست هر شی ګوره سونی ګران هغه زموږ یو عزیز وي پلار لو پکاوي نو لو خو نو 200 300 کوردای بلاو وي نو د یو کوردای وره بلې شکشه نست یو بس ذاتي زور ختلی وره بلې یو کوردای پاته سلور زره نور ول نو دوه ذاتي زور ختلی دی بویا ځاستې کنه بویا ځي تیاری وسوا د زینی تیار سوی زیاته که زره به کدرې زره ربی دا ود ته یو شی سو زه دغه فارمولې پاکیم چې پښتو د ګرامر لاري د فلالوجي لاري د شي اسانه کاستي چې نوې سړی چې ورایږي اغه ول وار نه کنفیوز کیږي بیا د نن نش پنه نوتی بیا ورته ډیرک یعنی وزه تا یو شی لیکلې دی مال دراړی زه در تاین چې دا استا شی ای ول دا 100 بټه 100 نمبر شو اوس نو 100 بټه 100 کی څه معنا یعنی 100 نمبر ول تا سل سره لما واغست اوس نو لږ غړی بعد زه در تاین ګوره کده دا زای دی جوړ کړی و لږ به نور شایسته سو اول ارخته و پیدا شي یو شی نسته بیا زه در تاین دا کنجم لږ تیر دی یعنی پوستین کی بندش کالی کی بندش کوچی کی بندش ته دی وکا دالش دا داس وګره یا او دالش سره شوریم مخال ګډم دی ته دی وکا دژ سره وګوره ګورې سونی شان اول وار مسدر تول بیا مسوخه سوخه صدر تول اوس پرتا یو غیب بدنه لګی کتا ولا غله هک پنجه خراب دی هه خراب دی شای ګډه ده ما ته بجان شای بس بلال رال هیڅ بلار پوهه ستنه پوهه سړی په خونه نه نه بس بیا لرګی ورته بند یعنی پلارش در طول زتا بیایم خونی لبیا دو هم نو خواه غلط جنگ دستو شروع کی نه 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 سوکا سوکا یک خونی تراولی بیایی بطا کواست پا دی پویش هستی فارمولا دادا دزدکی
یعنی ته وسړی تاول ورشه آسان کا یا سوکه سوکه ایبو نورشه یا سوکه سوکه لای ورشه چې اوس لږ आवाज بدلیږي پښتو او په پښتون کې فرق دی په خو او بوی کې بیا بل وو استعمال سوی دی شه نو په جړو کې بیا بل وو استعمال سوی دی اې د بوی والا وو نه دی بس دی بنوم جړو تر سترګو دی کیج بیا په وو کې چورت باندې شه بیا نو د طبیعت برابر وي دا رنګ د انسانانو د ذکر فارمولې به آسان شي که په کنسونېنټ او واولونو کې مسله لري پښتنه وکاست موږم بس تورته او بس د پښتو توری نه دی دا د انګریزي توری دی ښه اردو ته هم راغلی دی او یو کاکران بس بس نه بس بس څه شته یو موږ آخر کار د بس ګودړ سي که اطلس وي که کیم خواب وي عبدالعلي اخندزاده شعر دی آخر کار د بس ګودړ سي بس څه شته وای او کچرا امبار موږ امبار ته بس وایو کنه وای موږ امبار کله ورته ویلی امبار خو زموږ توری نه دی خدای بله کیم خوا راغلی اوس نو موږ خو بس ورته وای اوس یو بس دی یو بس دی په زور او په زور کې اوس وپیداست بس بس څو نه فرق دی ای کی نیم زور لګیږي په کې پره زور ولګی دی دا فرق هم را روان دی ښه بله پښتنه اوس نو فارموله کې دغه ده دا زړه دی دا زړه ده ټیک سو اوس که موږ شاعري کوله دلته خج راځي یعنی زو هغه زور چې لږ زور غواړي دغه خج وایي پر خج به انشاءالله جلا ناست کوشش کوم چې په ورځ دوی کې دا هم کنفرم کړم اوس نو خج تا وویل بیا نو توري ډیر اسانه کیږي تر ګردو زیاته مسله الکان ته په خج کې شاعري چې ستا خج نه وي عزت شعر نشي جوړولای توري داسې توري راځي سلور سیلابه وزنی وي نو شاعر راولای سي په دریم توري کې خج پیدا کی دا ګرد شاعري بیا داسې استعمالي اس پر هر دریم توري به خج راځي کنه دغه شاعر بیان دی که په اول توري خج ولګاو نو د شعر وزن خې خانه ور خراب اواز به تا غرنګ نه سیوالې له موسیقي سره بیا نه سیوالې په اواز با غرنګ شعر نه سیوالې کی بنده جبا په خپل به یې سیار د شعر دین نش خوند نه کیا نو دارنګ به بیا ته وای چې یار یو شای کی مانده دی دا وزن بیا سری ته اندازه ورکی بل پښتنه په هر سلور حرفیز دغه کی په هر سلور حرفیز یعنی په یو مصرع کی درې واره په شیر کې شپږ واره کسوار نه شپږ سیلاب دی بیا اته واره چې سونه خجونه په خواني شاعري زدر ته ماتوم که خدای کول در شیمې چې شیر جوړیږي څنګه بیا لږ اندازه در کوي چې شیر دالی په اروز کې بیا هم در ته مات کم او په سیلاب کې بیا هم در ته مات کم په خج کې بیا هم در ته مات کم بیا نو ته لږ اسانه کیږي خامہ خاص ته بغیر خج هغه استاد نه وي نو ځکه خدای رحمان بابا شاعري کې یو عیب نسته چې پوخ استاد هر شی پوره کړی بل پښتنه انو درون کې ماجیش درو لیکه غور رون مې لیکل دي یعنی موږ داسې وای لکه اوس ته غور درون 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 اوس چیش پرته کیږي ر اگر رون تورې خالي پرته کیږي عدال کې ورک دی دخت وای سایلنت تورې لمر سره موږ یې پس یعنی اوس پر پی نه زورسته نه زیرسته نه پیشته زور و چیش ته ورلی سین او هیت س یعنی پی کې ورکه ده نو داسې تورې ستاسو د پښتو ساوند خېستا لیکن زور پر دنه راځي.